فن جوړیږي ترکی کې بس څوک سبا کې ترکی خو خزینه دی اخو چکر لته لې مړې نه ترکی خو لکه چکر زه ده کنه ما ته دا مشوره ده چې لکه یا یورپ ته ځان نه وباسي او یورپ یورپ کې جرمني خو ډیر بل شان زه ده لکه قبرستان زب کویت ته څنګه لاړه شم ګل جهاد زما کویت خوخته زب کویت ته څنګه لاړه شم نو معلوماتو که کنه نو کویت خو به ویزه ورکي نه ورکي کنه ډیر پلایان مې وکړ خو ویزه نه ورکي ښه او کنه پرې دا مړ د کویت پیسې او چته د خپل تکي ستا کار به جوړ نشي په کویت کې سکی وای کویت ته ځما کنه خور يم د کی کویت ته ځما او کویت خو څه پیسې او چته د خنور دغه د سمر نو دغه مرګ پاتې پیسې لازم کنه نور زور په کویت سکوما سټه مې خو نه پیسې او چته د خپل خاګانې د کمې دي کنه لکه ته چې سوچ کې نو لکه یو شان حساب کتاب دی اسی ته یو خبر وګوره په کویت کې چې ماته 1500 ملاويږي کنه تنخواه نو پاکستانی لزر اب ورک سونه شوی بس ته غره نو خلکال ته جو بدرې کال تیر کا ما پکې چې بدرې کال مې پکې جوب کو تیر مې کو پاکستان ته چر اعظم کنه ځان لو مې خپل بزنس شروع کړی غټ سیټ اپ مې دې تم سوچو کا دا خو صحیح ده خو زر ته يم چې لکه اصل ژوند نه جوړی کې کنه مونږ په سی ته سوچ نه کو پهل مونږ ژوند ته سوچ کو چې ژوند دې جوړ نه پیسې به مرا شهر ته راشي نو چې ژوند دې جوړ نه لکه ژوند کې مړیا سیم ته لیدې په ژوند کې سدي پجوان کیا سمت لے دے پجوان کی سپا دی دی ہاں نو دلتا خوچ پاسپورٹ پاتے دی پٹھول دنیا کی گرز بیا کویت سچ تے کویت اغه پلار تم تلیشی نو اس منگل سے پاسپورٹ ما تا داس یو فرون راضی گل چاہت دا انگلینڈ نو د دی یو کے نو د دی یو جبل سے الکان میسجو نہ کئی اپ انسٹاگرام مینو منگا در سرا واد کو منگ در سرا نکاح کو حلال نکاح کو کنا اس ما زڑ نہ کی گی مانی لکہ زب اوس د یو نشلٹی دا پارا واد کو ما دا دونه غړ جون بل سره تاړه ما ها تعالی کنه په خبرو کړه نشه لکن دروغ وي منافق نه نه منه په خبرو کې چرته راځم خدای خو نیم والی لکن اسو بل لکن په خبرو کې راځم خلک زما خپل تر باندې هم لکه زما په آ واو مړې و سب پوری مونږ لاله چا سګړې دي مونږ لاله مونږ لاله و سب پوری چاته شاپر نه درا کړې لا پاتې مونږ له نور سوک سوک او لک نن سبا لکان دي ځانو ساتینو نه غم تور د چلا پاتې مونږه الٹا زمنگ لاس نے تنا است نے چھ اخرے پاک چتا کہ گلان گائز دری فلاور نور جنے پاسا کو چتا کہ مورا تا پاسا کو چھ پی سی تن اخر ولا کان فنن سبب دے چکر کی او پیسو والا جنہ کو پسی گرزی خدا حرامیان انا پیسو والا جنہ گوری کو قسم دے خدی خو جنہ تا گوریم نہ چتا بدرنگ دی وید جہان بدرنگ دی وی خو چھ بس پیسہ دار اینو بس اگے پسی زور لگئی بس زمنگا خو نه زمنگا نظر ته الکان په جیبونی او د الکان نظر زمنگا او ګل چاته چې هغه پښو ساتلې وا دې سکړه پښو نه ساتلې تا نه ساتلې ها